تسلیمه کاکړ د نسایی بلادی او جراحي ناروغي او روختون او زیګنتون یاد روختون چې په اسري او پرمختللي وسایلو سمبال دی، د رنګه ټلویزیونی معایناتو، د زړه برقی ګراف، ډیجیټل ایکس رې، د کوچنیانو لپاره فوتوتراپی، ایکسچینج بلډ ترانسفیوژن خدماتو په وړاندې کولو سره د اسري لابراتوار، عملیات خونې، ولادت خونې، د میاری درملو لرونکي درملتون او آرام بستر خونو لرونکي دی چې د خزینه ناروغانو ټول جراحي عملیاتونه د خزینه متخصصینو لخوا ترسره کیږي. د بیا ولادي تشخیص او تداوی ځانګړي څانګه هم فعال ده. په نارمل ولادتونو کې مور او ماشوم ته ډالۍ ورکول کیږي. د کوچنیانو امراضو تشخیص د کوچنیانو د متخصصینو له لوري ترسره کیږي. د شهداو، رسو، علماو کرامو او بې وزلو ناروغانو لپاره د ډاکټر فیس معاف او ټلویزیونی معاینات وړیا ترسره کیږي. خاري ساحو ته وړیا سلرویش ساته امبولانس. یادونه: د عملیات شوو ناروغانو څخه د بستر خونې فیس نه اخیستل کیږي. پته: اوله ناحیه، چشمه خانجی، عمومي سرک، جلال آباد ښار. تسلیمه کاکړ، روغتون او زیګنتون، د مور او ماشوم روغتیا ته پاملرنه.